د نظم نه وړاندې او دوه شعرونه دي چې یاران مې تل کوي ګیله وایي نازوانه یې ته، یاران مې تل کوي ګیله وایي نازوانه یې ته، لما خبر نه دی چې څنګه زندگی کومه. او یو بل شعر دی چې دا ښکلی خار د روانولو نه دی، دا ښکلی خار د روانولو نه دی، دلته یې څوک هم د وژلو نه دی. نظم دی چې زه د وطن هر یو پرېوتې دیوال داسې ګڼم لکه چې ماته د زلمي رور جنازه پرته وي. خپل سرنوشت او عاقبت ته چې نظر وکړم لکه په دشته کې چې بی شپونه رمه پرته وي. پنسی دی جیگی کڑا آکا چرت پوینو نشیو، پنسی دی جیگی کڑا آکا چرت پوینو نشیو، او پاتی جوندی دی سر ازار کڑا چی تیی او کنا کاری گی دا چی دا مظلوم وی نبلا خوند کوی، زان پر نشخ مار خمار کڑا چی تیی او کنا. مونگ هر سپر لی سر قدم پا صداقت اخید، مونگ هر سپر لی سر قدم پا صداقت اخید، دی خری ٹپیت دا سپر لیمو یک ازار کڑے دی. یو گیله لرم سپرلیا د سپرلو په نوم، دی هر سپرلی په مونږه رستو نه گزار کړی دی. پښتو په خاورو پرېوت پښتون زره زره شو، څوک نن د دوی د لاسه څوک پرون زره زره شو. دا مه وایه چې مونږ هم د مینې پتنګان یو، دا مه وایه چې مونږ هم د مینې پتنګانو، پر هات په وینو سور شو مجنون زره زره شو. سر می کېږي دی لاسونه راتا وہ بجاڑے کو درتا وای محالونه راتا وہ بجاڑے، سر می کېږي دی لاسونه راتا وہ بجاڑے کو درتا وای محالونه راتا وہ بجاڑے. ته د مکتب بکسه پشا زهم بکسه ګرځم پالش کوم پردی بوټونه راتا وہ بجاڑے، ته د مکتب بکسه پشا زهم بکسه ګرځم پالش کوم پردی بوټونه راتا وہ بجاڑے راتا وہ بجاڑے. ستاسو زمونږ دا ویډیو خوښه شوې وي زمونږ دا ویډیو لایک کړئ او خپلو دوستانو سره یې شیئر کړئ. ډیره مننه.